بسم الله الرحمن الرحیم په دې اخري موده کې ټول د کمپیوټر څخه استفاده کوي او کمپیوټر زمونږه د ورځني ژوند د کارونو پر مخ وړلو لپاره یو مهم وسیله ګرځېدلې ده. اکثره کارونه که چېرته د کمپیوټر نه وي نو مونږ یې نشو ترسره کولی او مونږ لپاره ډېر مشکله هم دي. هر څوک د کمپیوټر څخه استفاده کوي خو ځینې یې د په لنډه لاره ترسره کوي او ځینې بیا ډېر خواري سره ډېر مشکلاتو سره هغه کار ترسره کوي. نن درته د کمپیوټر څوارلس مهم لنډې لارې ښیمه چې د هغې په واسطه تاسو کولی شئ چې خپل کارونه ډېر په اسانۍ سره او ډېر په کم وخت کې ترسره کوي. په دې څوارلس لنډو لارو کې اووه یې د انټرنیټ پورې تړلې دي. که چېرته تاسو انټرنیټ څخه استفاده کوئ نو دغه اووه طریقې لنډې طریقې البته تاسو سره به ډېر زیات کومک وکړي چې تاسو خپل کارونه ډېر په اسانۍ سره او په کم وخت کې ترسره کوي. نو راځم تر ټولو لومړی تاسو ته ښایم چې که چېرې ځینې وخت کې مونږ یو ټیپ خلاص کړی وي خو په غلطۍ کې مونږ نه هغه کلو شي، څنګه کولی شو چې هغه ټیپ مونږ خلاص کړی او که هغه ویډیو دی، کوم فایل دی، یا نور څه شی دي تاسو هغه ټیپ خلاص کړی وي او تاسو په غلطۍ کې هغه ټیپ کلو شي، نو څنګه کولی شو چې هغه ټیپ تاسو بیرته اوپن کړئ. یعنی طریقې زیات دي خو تاسو لنډه لاره ښیم چې تاسو هغه ټیپ بیرته ریسټور کولای شي. نو د هغې لپاره به تاسو څه وکړئ، مثلا دغه ټیپ تاسو نه په غلطۍ کې کلو شي نو تاسو به څه کوئ، تاسو به د کیبورډ نه کنټرول شفټ ٹی وهئ، هغه کوم ټیپ چې تاسو کلوز کړ په غلطۍ کې تاسو نه کلوز شو هغه ټیپ به بیرته راشي. ګورئ یو ځل دې بیا تکراروم، دغه ټیپ دی ما کلوز کړ، همدارنګه دا ټیپ هم زه کلوز کوم. نو تاسو به څه کوئ، په کیبورډ کې تاسو کنټرول شفټ همدارنګه ٹی به تاسو ووهئ، هغه ټیپ به بیرته راځي. که چېرته بل ټیپ تاسو کلوز کړی وي نو هم تاسو کولی شئ چې کنټرول شفټ ٹی ووهئ، هغه بل ټیپ به هم ډېر په اسانۍ سره تاسو مخې ته راشي. دویم، اکثره وخت کې مونږ یو پیج خلاص کړی وي هغه کې ډېر زیات لیکل وي، مونږ نه غواړو چې هغه کاپی کو او ورډ پروګرام کې واچو. مونږ وایو چې هغه پیج چې کوم مونږ خلاص کړی دی هغه ډایرکټ پی ڈی ایف کې مونږ ځان سره سیف کړو. اکثره خلک په دې باندې نه پوهېږي چې څنګه کولی شو هغه پیج مونږ پی ڈی ایف کې ډایرکټلی سیف کړو. نو زه تاسو ته ښایم چې دغه پیج چې کوم تاسو اوپن کړی، کوم معلومات پکې موجود وي، هغه تاسو کولی شئ چې از اے پی ڈی ایف خپل کمپیوټر کې له ځان سره سیف کړئ. د هغې لپاره به تاسو څه وکړئ، دغه پیج د زه غواړم چې دا پی ڈی ایف کې ځان سره سیف کړم، نو تاسو به د کیبورډ نه کنټرول پی ووهئ. په دې کې تاسو ته د پرنټ هغه آپشن درکول کیږي، تاسو به په دې کې دا ڈیسٹینیشن کې به تاسو دلته سیف از اے پی ڈی ایف. اکثره وخت کې دلته بل آپشن انتخاب وي، تاسو وسو کې سیف از اے پی ڈی ایف انتخاب کې لدی دي نه، او بیا به په سیف بٹن باندې کلک وکړئ. په کوم ځای کې چې تاسو سیف کول غواړئ نو تاسو کولی شئ ډیسکټاپ سر باندې دلته سیف کوم، او بیا په آخر کې به په سیف بٹن باندې کلک وکړئ، دا به تاسو سره از اے پی ڈی ایف دلته سیف کیږي. ګورئ دا ما سره اوس د کله چې دا زه اوپن کوم نو دا ما د پی ڈی ایف کې را خلاصیږي. اکثره وخت کې داسې معلومات وي چې هغه مونږ ځان سره سټور کول غواړو، انټرنیټ مونږ سره نه وي نو هغه لوستل غواړو، نو تاسو کولی شئ په دغه لنډه لاره دغه له ځان سره سیف کړئ، د پی ڈی ایف شکل باندې ځان سره وساتئ. دریم، اکثره وختونو کې مونږ یو ښار ته لاړ شو یا بل هیواد ته لاړ شو، مونږ ته د هغه ځای ټایم معلوم نه وي، یا داسې وي چې په کوم ښار کې چې تاسو یاستئ او یو ملګری درته زنګ ووهي، یا یو ملګری ته تاسو زنګ وهل غواړئ او تاسو وایئ چې هلته شپه ده، ورځ ده، یا څومره څو بجې دي، نو تاسو کولی شئ د انټرنیټ لارې ډېر په اسانه سره معلوم کړئ. نو تاسو به څه کوئ، تاسو به راشئ ګوګل ته، ګوګل کې به تاسو ټایم ولیکئ، بیا به پلس علامه دلته ووهئ، همدارنګه تاسو به په دې کې سټي یعنی کوم ښار چې تاسو ټایم په کار وي تاسو به هغه سټي نیم دلته ولیکئ او انټر به کوئ. نو تاسو ته معلومیږي چې په دې په کابل کې په دا وخت کې څو بجې دي. همدارنګه که چېرته تاسو دلته ټایم پلس فار ایگزامپل زه لنډن وهم، نو څه کېږي ما ته د هغه لنډن ګوري څومره فرق دی، نو تاسو معلومولی شئ چې هلته شپه ده، ورځ ده، یا څو بجې دي، دقیق ټایم تاسو معلومولی شئ. همداسې زه دلته بل هیواد یا بل خار، نو همدارنګه دلته یو ټایم پلس انډیا لیکم، نو ځکه چې کله انټر کوم نو ماته د انډیا دلته ټایم ښیي. نو ګورئ څومره په اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې د هر سیټي یا د هر هیواد تاسو ټایم کرنټ ټایم معلوم کړئ. همدارنګه اکثره وخت کې مونږ ته نه معلومیږي چې مونږ کرنسی څنګه چینج کړو، تاسو سره افغانۍ وي تاسو ډالر ته چینج کول غواړئ، تاسو غواړئ چې د نن ورځې نرخ څو دی، نو تاسو کولی شئ ډایرکټلی په ګوګل کې دا سرچ کړئ، یا ډالر تاسو افغانۍ ته اړول غواړئ، یا ایرو ډالر ته، یا ډالر ایرو افغانۍ ته، نو تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره یې دا چینج کړئ. دې لپاره به تاسو څه وکړئ، په ګوګل ته به راشئ، په ګوګل کې به تاسو ولیکئ چې 2000 AFG یعنی 2000 افغانۍ به تاسو ډالر ته اړوئ، نو تاسو به څه کوئ، د یو ایس ڈی به وهئ،
یو هم دارنګه ډالر من څه باقی کی هغه 2000 افغانۍ به ماته دلته خودل کیږي چې څومره ډالر کیږي هم دارنګه تاسو هر یو کرنسی ته کولای شي چې دا ایکسچینج کوي یعنی چینج کوي تاسو دینر ورځې نرخ هم له دې دینه ډېر په اسانۍ سره معلومولی شي. پنځم کچیر تاسو ریاضی کی هر قسمه فرموله تاسو سره وي یا کوم حساب تاسو د کلکولیټر په واسطه نشي جمع کولی یا هغه کوم چې تاسو سره حساب وي هغه تاسو د کلکولیټر په واسطه نشي تر سره کولی نو تاسو به هغه حساب چې کوم تاسو غواړئ چې هغه ماته تاسو ته ریزلټ درکړي نو تاسو به هغه له ځان سره ولیکئ او بیا به راشي ګوګل ته. په ګوګل کې به تاسو هغه حساب چې کوم تاسو ته تاسو ایکسچینج کول غواړئ یعنی تاسو غواړئ چې ریزلټ راوځي نو تاسو به هغه دلته څومره چې وي هغه به تاسو دلته ولیکئ کوي او انټر بٹن باندې کلک کوي تاسو ته دلته راښکار کیږي چې د دې ریزلټ څه شی دی. ګوري ما دلته لیکلی وو چې 1000 جمع دلته په قوس کې 15000 به شل نو نتیجه ماته څه شی وښودله 210 یعنی تاسو کولای شئ هر قسمه ریاضی کی دلته تاسو سره فرمول به همدارنګه تاسو محاسبه کول غواړي نو تاسو کولای شئ ډیر په اسانۍ سره په ګوګل کې ګوګل په سرچ انجن کې ولیکئ او تاسو ریزلټ ترلاسه کولای شئ. پدم کچیر ته تاسو غواړئ چې انګلیسي نه پښتو ته ترجمه وکړي یا د پښتو نه انګلیسي ته یو حرف یا یو جمله تبدیلول غواړئ یا د هر ژبې نه چې کوم یو تاسو په کار وي د هغې نه چینج کوي خپل ژبې ته یا اردو ته انګلیسي ته پښتو ته نو تاسو کولی شئ ډیر په اسانۍ سره د ګوګل په واسطه باندې ټرانسلیټ کوي یعنی ترجمه یې کوي. ښه د دې لپاره به تاسو راشئ دلته ګوګل ته. په ګوګل کې به تاسو ولیکئ کچیر ته تاسو د پښتو نه انګلیسي ته ترجمه کول غواړئ نو تاسو به دلته ولیکئ پښتو ټو انګلیش ټرانسلیټ نو تاسو به انټر کوئ. په دې کې تاسو دا باکس راښکاره کیږي دلته ګورئ پښتو دی پښتو انتخاب شوی ده او دلته انګلیسي انتخاب شوی. کومه جمله یا کوم ورډ چې تاسو چینج کول غواړئ یا ټرانسلیټ کول غواړئ هغه به دلته ولیکئ تاسو ته د هغې ریزلټ درکړي. ګورئ دلته ما لیکلي چې دا جمله دی همدا اوس په افغانستان کې دلته لیکلي آی ایم کرنټلی ان افغانستان یعنی تاسو ډیر په اسانۍ سره کولی شئ د هر ژبې نه انګلیسي نه پښتو ته انګلیسي نه دری ته یا د هر ژبه چې کوم یو تاسو غواړئ چې ترجمه یې کوي نو تاسو کولی شئ د ګوګل ټرانسلیټر په واسطه باندې ډیر په اسانۍ سره ترجمه کوي. ښه دا اوومه لنډه لاره ډیره زیاته مفیده ده که چیرته تاسو یو چا ته ایمیل کول غواړئ او د هغوی ایمیل تاسو سره موجود نه وي نو تاسو به څنګه کوئ د هغوی ته ایمیل ولیږئ. تاسو به هغوی ته زنګ وهئ یا به د کوم ملګري نه به پوښتنه کوئ چې د پلانکي ایمیل څه شی دی. خو زه تاسو ته ښایم چې تاسو ډیر په اسانۍ سره کولی شئ چې د هغوی ایمیل معلوم کړئ یعنی تاسو به څه کوئ تاسو به د هغوی فیسبوک پروفایل ته راشئ. په پروفایل کې به تاسو د فیسبوک ډاټ کام سلش نه وروسته دغه یوزر نیم به تاسو څه وکړئ تاسو به دا کاپي کړئ. د کاپی کول اوس خروس ته بتا سي راشي جیمیل ته. په جیمیل کې زر اعظم اوس همدا اوس اعظم په کمپوز باندې کلیک کوم. په دې کې بتا سي هغه یوزر نیم دلته پیسټ کړئ. له هغه وروسته بتا سي اٹ ولیکئ facebook.com. دلته بتا سبجیکټ ولیکئ معمولا کوم ایمیل چې تاسو کول غواړئ د هغې پاړه باندې دلته لیکم ټیسټینګ. همدارنګه دلته بتا سي مکمل ایمیل ولیکئ او په اخر کې به په سینڈ بٹن باندې به کلیک وکئ. دغه ایمیل چې کوم تاسو ولیکئ هغه یوزر هغه کس چې تاسو کوم یوزر نیم را کاپی که هماغه ته به په خپل وخت باندې رسیږي. کیدای شي دغه ایمیل ما خپل یوزر نیم را کاپی که کیدای شي بیرته همدا ماته راشي او ایرر میسج به هم ښودل کیږي. په دې کې لږ انتظار کوو کیدای شي هغه ایمیل راشي. ښه دا هغه ایمیل دی چې کوم همدا اوس ما وکړه. په دې کې ماته راښودل کیږي چې هغه ډلیوري سیستم چې دی هغه یعنی بیرته تا ته راغی. نو تاسو به څه کوئ چې ډیر په اسانۍ سره د یو کس ایمیل معلومولی شئ یا ضرورت نشته د ایمیل ته تاسو به د فیسبوک یوزر نیم کافی کوي. له هغې وروسته به اٹ facebook.com بولی کې نو څه وکیږي نیټورک به هغه ایمیل چې کوم دی هغه به هماغه کس ته ډلیور کیږي یا به سینڈ کیږي. وه خیر دا وو هغه مهمه طریقې یا لنډې طریقې چې د هغې په واسطه تاسو کولی شئ ډیر په اسانۍ سره دغه کارونه ډیر په کم وخت کې ترسره کړئ.